Da, surate sinme da uai, uda un baraka miasto, e dervistum rezdo, un baraka de la ilotrukazar, m canal derdi, ce ne se ceapă sa da șerci, ne ceapă pa ise o costai, da surate sin moto sara kawada, ce dame da uai, ce de tot se mine mahabate pora cikshuai, e tot se tara mejaz bado, ce șerosan vene harshi, ce mode markman subala gheadi, ce da ce pasata ricai ce drish, tot se temra pe herata osta ce da mirve harski. Omul tău stă nânde maula că tău brăuda da. Ce zi vei da bânde tău stă le cau? Ce ne duce apă pe iseria asta la ei? Nu ce apă că iseria asta la ei? E tot se hacă. Păi vă surat ne ceata ur prejdă. Nânde era un baraca urezdu. Ne baracata, da se ne matina uarai, ce a chim meu rogori. Tu se vine nu iai aici, da te rași pami și velești ea mașini. Election ea nășta, ce da chim halat mi-și vini, pe da și mută election nășini. Ca reși, pe tot se tai orul ăsta, mă buși che sma pe gale de. Ce da sta pai sever că ieși uie de, ce te election tărău da. O mătă ăsta nu te maula că tot vreo ura da. Ce zi vei da bânde tot ăsta lecau, ce ne duce apă pai seria asta la ei, nu ce apă chi seria asta la ei, zăcar o ată la ei, mă sărap, nera der majburiyo da sarekhler ta kasa da khalq mirna pratadi ad pe islamabad pe shaur pe agashe ne shesh pul pratadi demo de kotkalandar ki macha shuye da zo hotashan pe shevina da me se ra savol za archa ta kaam che shero san shukr alhamdulillah khuda dar 500 bi di council member de khuda diye jot shu khuda dar 15 sha shukr alhamdulillah che mota tole party pe uzai ve mo gushi muqabla wa o da khuda diye khadi kom چدا کیم روغلا دا او کیم روان دی تگه دا سپا نریا مقابلا او کرلا کانی دو خو دیر کام دیرا دیر غریب خو بیایا ما الحمدللہ خو جانو بیا دا شے او امینیشنل پارٹی تا پل ٹکٹ ماو تا او گوٹو او دے میر ٹکٹ ماو تا او گوٹو دوا سیٹی نامو پارٹی تا پر ٹولے جانو بیا دا شے ویر کرلا خو ریا میں دیر اکڑے تا کا سکے شمرینا سارا ڈبا دیشی میر حالات دا تیر تا جوش پر 2018 الیکشن شے مودے الیکشن خویش دیر کا پر ڈاٹ کری شمال ٹرانسفارمر اولا گاولے پر نارے پر شمال ٹرانسفارمر اولا گاولے پر کاکی شمال ٹرانسفارمر اولا گاولے موتا حالات دا سے جوٹ شل چلے کائی وائے جائن ٹی پر مو بندے اوشرا یہ چاوے کڑی ہے خودی ہے دے الیکشن نا پوتے کڑا کانی آئے الیکشن ادارے را غدل ہے چیدائی پر کشل لیٹ گاٹی ہے پمو بیایا کوم ما داڑنو چیتا ما داڑنو کوم ما ویچی داڑنو خبار خال مدی پارٹی لحاظ ہوکو کشن استر غلا ننر وطل آئے توزی نایوا پائی سالا گوڑو و دی کلاندر کرینا شروعار دا دا پیلا جار سادو چاوی چی ما شومی اکشرائی وی پاس رمائی آٹیک وی پدا نے کولے حکومات شے پدا نا مخش ہے مو خطرہ ندی دی دلی چی خوزاری تا یا کوٹ کلاندر تا یا غیری ولی تا یا شمشی خیلی تا دغت اچھا کڑی وی یہ بات محمد خانو چی سڑک و دا سنا سچارے و تاو کرلے نیرا ہمو سیک نو لیدر چی چارے کڑی ہے و بارخال ایغ اختصاب رو دے سر روانے دی و اختصاب ایک ٹیم دو نشتاٹ کائی چی کوٹ کلاندر نا دغ اختصاب تا موتا دیم را منصوبے لا گیا دی انٹیلیجنس دارے نوستے دی تول دارے موجودے دی دادا نوٹ کے چی موتا مارک منصوبہ لا گیا دی چی دا چی پس تاریکائی چی درش موتا نیرا دے پلانینا لا گیا دی مک شیٹرائی ایر بندے اوشلے وزو چی اینیلی جات سانگا سپاو امو سر دے میر پلور دا ہوئی وی دغ غریب خلق مو پشے دا ہوئی بے دا علاف فال سرا شیر اسفانی واس پینا رنجا پا جوب شیزون سرا شیر ایار وطلا دا ہوتا دے اخزونو تا باخش تا کخدائی کولا ایتو سے خاک پی مو سورات نچاتا ور پریش دو دے نن نا دا وروی تا میں وا دادو چی پا خوزاری نا وی مکش دے آواز دو کٹ کلان دا تا دخ چاو تا روڑ چی داین دا شای میت تا روڑ ایسا جیر وطل میر ماجی دا مزورا دو کیر شیر قرآن شاری پر تانی اولا وای پسار بندے تیر کا آخال خوب میر ندار ٹولا آخو خپل پا اسلام آباد او په پېښورې شي نوستي مو خیال نه کېږي چې تاسو څه کړو غلي وي ونتر سي اپ دانې شاشه نوستي چې مشتر اربینا ډېر دي پاربې باندې شپې مش خلق وخلي تاسو دې مره بغیرت او وخت دې زمير به خرڅ کیه ها دا سورت سین مې دا وای ودام براکا میاشتو ته درويشتم رزدو ان براکا دے لائے لطر قدر امکانات دیر دی چھے نیز چاپا سادشر چی گیا نی چاپا پائسے ہو خستائی وہ نی پموش دا سے غلا دو کاشتا دو چھے دا خال کے پتری دا پڑے گانڈے کڑی دی دا صورت سین موتو سرا گوا دا چھے دا میں دا ہوائی
ce de tot în mine mă bate pe alții șoai, e tot să tărame ceas badă, zăca ce dar merca de n-am ahurumit li, nera mea n-am ahurumit ca ule tăna șoier ca vai. Nare Takbir! Malek Sheroz Khan! Malek Sheroz Khan! Malek Sheroz Khan! Ce Sheroz Khan vene khar și, de nene election și ea, ce de gheal că tamir e să n-aviai. Ce arbina o dau latina de nești plus sau ai. De gheal gari pe khal că pe khizmat ca e de gheal rina gate. Sheroz Khan e rina gate li di. Ce de nene pătiera și pau ta nosti, इस इलेक्शन चित्र दरेरे दावे आज़ोद दरेरे का ची यो पार्टी के सहायत में कमाल दरे आउट बिल्ला में नशितवान रजीम बिस्मिल रहमान रहीम सोल दोनों ज़ोको को सियासत ता सियासत से आर कैसा में बल्ले बल्ले जगह ठीक कटरो का या मोतवेदा कोम रो का है वो कबे माज़ोद दरा या बमेवेदा कोम दरा है पैसा ले मोत कोम का है वोट कौंसल इन्हें कौंसल खुजारी दा वहाँ का मेरा अफसोस सरा भी है چې کیمه وخت اچاره شوې دی شوې دی د میش په ګردینین کنسرټ شه د شدینا های سکول نشته ګردینین کنسرټ د بی و مسله وا چې تو کلا پښو وژه غدل خدای پاک ایوا غټه مسله د قومي وا خال کړل په دیش مطلب دا توسي د عوامي چې تیم دی توسي د کلی ډېر مطلب دا د کیسې پوته دی دغه شو ان شاء الله ته سمره کو شروع کړي چې دا مطلب د مسله چلش کیتا توسي مسله حال شته کسره الحمدلله مو دغه ته کمیټي جوړه کړې دي باقاعده په خدای دی چې د توب میډیا وي چې کچېرې په خدای ریچا غال ولیدا کچا اسمار ولیدا چې دای خرڅای چا بل داسې غیر اخلاقی جرم ولیدا به وداش مر کچې دوی دا مشرته د کوم مشر منا سکای مستغرات د دې مشرې کاو کلا دا په باندې مو وخت لا ګولې دي دا وې ته ان شاء الله په کلندر کې شا کمیټي جوړې دا په غیر وو شا جوړې دا په شمشي خیر شي جوړې دا په جاندی خیر شي جوړې دي دا وې ته ان شاء الله دې نن ورې دینا مو دا الله سره ودا وکړه په داسره ته هین مې ته څه په مخ شو کو دا مې ان شاء الله الله سره ودا دو په ټیکټ مو ته کوم روکای سورت سین دې چروخ است دا یو مطلب دا چې وا ته غاټه وای غدو وکړه کنه د سیک دي د سه خال چې مطلب تو کوم د سړی بندې چې ته د قوم د خلکو خدمت کوي او ته په دا غدي دوغي شاله دا ته الزام لګولا دا ګوره داستو چې حقیقت چې نن سبو یې کنه به د ټو اکثر دنیا بر خلاف وي مو ته چې کی مې منصب به جوړې دي ټولې درې مې ډېر وخت په خبره دي بیا په خبره خو ځکه نه ډارې نه ته په مقابله لاګیای مقابله وکاو اخیرا پرې وکاو ان شاء الله کېدای شي چې ډېر مجبور شو کومې ته ورغځم